قدرمنو اوریدونکو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې مونږه تاسو باندې سیل کوو د داسې علاقو چې هغه د آثار قدیمه په حواله باندې ډېر لوړ مقام لري. شاندار خان مونږ سره دی او نن مونږ په حاضر ډېره کې موجود یو. دې سره زموږ خبرې تر روانې دي. مونږ د سایټ تلته کې راغلو دا چې کومه سټوپا ده مونږ خان مونږ سره دی هو شاندار خان مونږ سره دی نو دې سره لګي خبرې ترې په دې حواله باندې کوو چې دا کوم ځای ته مونږ رالو دا چې کوم یو بوت غونته کې ښکاري یا سټوپا ورته وي دي نه ګر چاپېرې بوتان هم دي. نو دا خو لاولنه تاسو دا وګورئ ډېر زبردست چې دی نو ډېر یو نادر نمونه دلته کې ده د دې په عزیز ډېرې کې چې دا دې په 2012 کې دریافت کړی وه او دې پی پی دلته کې کار هم کړی و. نو شاندار خان تاسو خوردي د ماهر په حیث باندې او تاسو په دې باندې کار هم ډېر زیات کړی دی لږ د دې وضاحت به راته که چېرې وکړئ تاسو لږ شان چې دا چې کوم بوت ورته تاسو وایئ او ته سټوپه ورته وایي دې سره غالباً چې بوتان هم ته دې سره دي په دې باره کې لږ شان خبرې ترې وکړئ. دا داسې ده چې ځنو قومونو به خپل مړي سوځول ښه جی او اوس هم هندوستان کې یورپ کې او یو کې کې هم شته جی بالکل چې دا دي خپلې مړي سوځي ښه جی. نو گوتم دی بود مت کې دا شینو ښه جی خدا چون کې کله گوتم بود وفات شو نو د قبیلو په جګړه و ښه جی یو وی دا زما دی بل وی زما دی بل وی زما دی ښه جی. نو هغه کې بیا دا شو چې هغې دا فیصله وکړه مشرانو جی جی ډېرو قبیلو ښه جی چې دا هندو مت کې خواسي هم دا مړی سوځي نو دی به مونږ وسوځو ښه جی چې دی مونږ وسوځو د دوی ربه تقسیم کړو ښه جی د گوتم بود چې کوم گوتم بود رای چې تقسیم کړه ښه جی. نو هر چا خپل خپل ځایونو کې خخ کړه ښه لکه خپل خپل علاقې ته وویل چې غیره د دې د عقیدې مطابق جی ډېره زیاته اهم وه جی جی. نو د هغې د حفاظت لپاره یې په ګټې به کېښودې شیره ده ښه دونه ګټې به پې کېښودې دا به یې خخ کړه غیره به یې ځمکې ښه جی دونه ګټې به په هغه مزار غوندې شو په هغې کېښودې شیره څوک یې پټې ښه لکه څوک یې نقصان ورته ونه رسي یا وی نه ښه جی. نو کله چې بیا شوکه دې مذهب ته دو ځله شاهي سرپرستی حاصله شوې ده ښه جی یو ځل چې وو اشوکا ښه جی د چندرګوپت موریا نوسیو ښه جی بندوسار ازوی ښه جی د دې علاقې حاکم د دې ټول هندوستان ښه جی هغه دې مذهب له شاهي سرپرستی ورکړه ښه جی ښه نو هغه هغه ایره واغسته نو ډېرو ځایونو کې پی سټوپې جوړې کړې ښه جی یادګارونه پې جوړ جی عبادت خانې پې جوړې کړې ښه جی خو هغې ورځو کې د دې بت جوړولو اجازت نه دا چې کوم بت دی اوس اسلام کې د بت جوړولو اجازت نشته جی جی بالکل دا ښه جی نو جی جی د دې اجازت نه ښه جی ښه نو بیا د هغې نه 300 کاله پس کوشان خاندان راغی ښه جی او د هغې بادشاه چې کنیشکا جی جی راجا کنیشک هغه دې مذهب کې شامل شو ښه جی د هغې وخت کې دا و چې د بوتانو اجازت هم ښه جی ښه دا سټوپه چې ده د دې تاریخ خو اشوکا پورې ځي او جی خو بیا ورو ورو پکې دغه راغلي بیا داسې سټوپې شته چې دونه دنګې دي ټکسلا کې یو ځای بل ځای ښه جی چې بالکل سر وته پریوځي ښه جی ښه پورې چې د دې سټوپې تعلق ته جی جی نو دا ستاسو خبره صحیح ده چې 1912 کې دا دریافت شو جی او دې سره دا چې دا دې ته مونږ وایو وړه سټوپا وړه سټوپا نو په دې کې تاسو وګورئ چې د ګوټونو کې دا بوتان لګول دا هر ګوټ ته یو بوت دا ښه جی ښه سلور طرفونو ته لکه سلور طرفونو ته دي نو دې باندې دا رنگ وګورئ دا هغې وخت رنگ دی ښه جی دا اکه کلر دی اکه کلر دی ښه جی او دا خو دا چونکې مونږ چې کودایو کړو د دې سرونه مخکې نه مخکې نه ماتو قانون سره ښه جی ښه دا که شانت دې خو چې راځي جی جی بالکل دا هر ګوټ کې به تاسو ته مناسب یو دا دویم ګوټ ته دا خو بالکل واقعي رنگ پکې ښکاری دا رنگ پکې بالکل کلر پکې خپل ښکاری خاص کلر دې نو تاسو وګوره جی چې ناظرین خو حاضرین خو په دې خبره پوه نه شي جی جی بالکل خو هغه ورځو کې دې پکې مستې پویدل ښه ټیک دی کنه دا دې نه دې زوړ وخت جی جی بالکل بیا چې دی نو دا بل وته دلته ولاړو غټ او لاسونه پرتري غري او جی د دې ګوتو نه دا اندازه لګی چې دا اته نه فوټو ښه دومره لکه دم دومره لکه دم او جی او خدا تاسو وګوره چې دا اوس د
کدی او خیدا گوتم او جی بالکل دمړ کې دو دمړ کې دو خجی خا مړ دې خجی خا سره دې خو دې خجی امور شي مړ او دې نه دې خو ایس خجی خا دا پکې بیا سو کې عبادت کې خجی خا دې سر دې دې خپې دې خجی خا دې خو جوګه دا وسه پهل د یونان دې خجی خا یعنی یونانی سر دې دې ته کورنتین پهل وروي خجی زای کې خجی دا پکې دې هغه دې کې بل سین دې لکه دې کې دا غته جون کې سر بالکل دا زموږ سرورم بوت درالو کنه سرورم بوت شو دا کنه سرورم دا شو خجی خا نه بلکې دا غدرم دې دې سرورم دې او جی او دې کې وګوره چې دا بیا جی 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 دې کې وګوره چې دا بیا بوت دا بوت بالکل تم بوت او جی دا بیا جدا کړې پسې دې خجی کورنتین پلر او جی یونان پدستان باندې او جی دا بیا کړې دا ډیر مزیدار شي دا ډیر بالکل دا خو پکې دا خوده خو لګه دا اغیر وځو کې زوړ شو خجی خا بل زنه راو سلام ماشوم مونته کې ښکاری او دا څه لګو دا خو غوتم بده خجی خا لګه دا دا خجی نو دا ټول پکې دا غوړي اوس تاسو کول لګه کیمرې برو خو جی بالکل بالکل دې کې جدا جدا سین دي دا اوس دې دا ټوپه جوړ کړې دې جی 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 بالکل او دوه درې تنه عبادت کې خجی خا ولته ولار دي دا شان دې دام دې خجی دا شان دې دام دې جی جی دا بالکل او جی وہ سٹوپا چھے دا یادگار دے دیکھے دا غی رخ خدا صحیح صحیح زنو کی شتا زنو کی نشتا نا غی ری با عبادت کے دا خجی او دا چھے دی دا وڑی سٹوپی دی او جی آو آل دے اوغٹا سٹوپا اوغٹا بالکل او جی آو بالکل دا دیر دا غدی دیر اہم دیزا کہ دا اس پورا دا مونگا سا بالکل دا دی بنیاد دے اور پس بیا چتے جوڑ کڑے بالکل دا بیا بلی سدا بالکل پی لگی دلی بالکل دے ڈوم دے دے دا بالکل بیا پاس دے کے بدے دے کے چوس لان دے گونگا ہکنو نو دے کے کنڈولے روسی خجی خا کنڈولی کی اگے چیرا بابا ایرو می زیورات پکے داسس خا نا بل شانزہ صاحب دے ترس گور ماتا پکے دلچس فون تا کردا کر دا گونگا سنگ بوسالے نہیں جوڑو نر بوسالے میں سر تھڑو کنا تر بوساڑے وانت کے بوساڑے وانت شکل اختیار سر زکر چدا سر چ جوڑ کے نو اوبے نہ خراب نو خاص خبر نشتا بوساڑے سر وی خبر صحیح مضبوط جوڑ سی او جی او شکل خجی دا چونکہ بیا پکے دا ہا میں گٹی لگی دی چتا باقی وقت دا دوبارہ جوڑا شو خا ہا میں گٹی بالکل لا پکے لگی دی دا ڈیر جاتی خکلی او جی او صحیح صحیح دی خو من گیو بل دا بوخ خجی دا دا بالکل تقریبا دا پورا دی تقریبا تقریبا کدا شي عبادت پانداس کې ناس ته لاسونه یو بل باندې او جی او عبادت کوي صحیح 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 بالکل دا عبادت په شکل باندې بالکل عبادت په شکل باندې دا موږ تر کیمرا لګي داسې په نوم پته به ولګي چې اسمه دی بالکل او دا بالکل عبادت په شکل کې دی خجی نو دو کوشان نفس بیا نور رالو بیا وایټ هون سره رالو دی علاقه تا خجی نو اغي چونکی دی مذہب کی نو اغي ہندو مذہب تا کم وائٹ تا سوک یاد کړل دی تو وائٹ ہون خجی سپین ہون چی دی ہون خجی خاندان خجی خا خا نو اغي چونکی شپگو سو کال مخ کی خجی دے ہندو متو خجی خا دے پین کے لاب راو سو صحیح صحیح مخ کی جین زم راوی او جی او جین مت چلے خجی مہاویر دا اغي مشهور خجی او ان کے لاب راو اس بیا دے گوتم بدھ راوی خجی نو اغي چې بیا طاقت کرا نه اغي دا ټول زوینه مات کړ خجی زیاد زوینو کې اغي حمله وکړ خجی دا وایډ هون چې دی دی زکی دغه خجی اغي نه پس بیا بل زموږ دور شو دی اغه اسلامي دور اسلامي دور دی اسلامي دور چې دلته رال صحیح اغي د نور مذاهب او خیال ساتي خجی اغي روزو کې دا خبرې نه شي وی چې زوینه مات کو یاد خجی خا دا ډېر قیمتي سزونه دي او جی زموږ تاریخ ته زموږ ماضی ده صحیح مونږ لرغونی خوبونه دي د علم خزانی دي او پرون چې مونږ کتلی وکنه ډای پر مسنری باندې او جی تاسو سره خبره جی بالکل نو دا غدا خجی دا وګوره کنه واړو واړو بالکل واړو واړو دا چې دا خرابې پخو او جی بالکل او ډیر حسنی پکړې خسته او جی او او سونو پورې چې سټوپې تعلق دي او جی دغه یره خخیږي او بیا ګیر چا پیر وته ګرځي خجی خو دې بداو چې سونو بوتان مله شینو ګس لاس په سټوپې راغی ته خجی او تاسو په کار دی دل خجی خپل هغه دا برغی او طریقې کار راته عبادت تا دا غی طریقې او جس لاس په جس لاس په سټوپی ته خجی یا سټوپی ته او جی او دا بل بابا هری خجی نو دا د
خجي نو دا خو یقینا چې تاسو کوم خبره وکړه چې اوس په دې باندې عام خلک کور دین خبر نه لري چې تاسو فیلډ غړي ټول مر تاسو په دې کې تیر کړی دی تاسو په هغه پوره تاریخي حیثیت باندې رڼا واچوله ورکوټ شان پیغام په خیر کې بیا به صرف دغه زه ووایم چې دلته کې خلک سیاست پارټۍ له هم راځي چکر هم راځي ذمہ داري زموږ سره جوړیږي ذمہ داري دا دی چې دا په هر ځای کې موږ دا خبره وکړه یو ځل دا روان شو دا هیڅوک نشي جوړولی د دنیا هیڅ طاقت دا ستوپا نشي جوړولی هر قسم انجینئر راولی بالکل نو موږ ته یو منټ کې پدېږي چې دغه شان دا بوت هم څوک نشي جوړولی بالکل بیا خو بیا هم دا کار کوو بالکل نو د دې حفاظت ضروري جی جی هر ځای کې چې موږ صحیح حفاظت یې چې موږ به پرې ښایسته یو موږ به چاته څه وایو چې دا موږ مالدار یو موږ سره څه شته بالکل هغوی به دا سیزونه ګوري بالکل او دغه شان فائدہ بھی ٹوریزم تو بھائی اسیم یو علم دے بالکل کرے دے علاقے بچو تم پتہ لگی مونگ دی سکولوں تو ہم پلو چیار دے کے دے اہمیت بیان صحیح صحیح خلق دخپل کم اکل توب دو وجنا لا علمہ دو وجنا اسی دو نروان کی روان کی دے دے لاول حفاظت تے جی باقی تعاون نے کسو کلان راشی ملمانی بالکل خیال پکار جداغی عزت وشی صحیح پرون مونگ دا خبر اکڑے واشی سیاحت سشے دے جی یو سڑے دے یو کے نہ را روان شو یا دے یورپ نہ را روان شو یا دے جاپان نہ راوی لشل لک روپے اس کو وڈی بالکل سداروڑی اندام دے ملکی پری بالکل تو پری دی سیزن ہوٹل والا تے فائدہ ہوشی جتا سڑک والا تا ٹیک رکشی والا تا ٹیکسی والا نہ بیا داخل خفکی ہندوستان والا زمون نہ دے لحاظ سر ڈیر خدی اسلامی زینو خیال ساتی خلق زیو بلا بلا زچتلو ما 2004 کې نو خی هغه روزو کې هم وسه او تاسو د یو یو ځای ټیکټ هغه نه بلا آمدن کېده بالکل د دینه به آمدن کې صحیح خوشحالي به راځي بالکل او غټ شه دا چې دې حفاظت اول موږ ځان پوه کو بالکل کوم با علم یو نه با عمل به صحیح موږ به دې سيزونه حفاظت صحیح ډیر زیاته مننه ډیر زیاته شکریا قدر منو نن په دې ویډیو کې مونږه پازیټ ډېر کې دغه چې کوم سټوپ آوا په دې باندې شرنظر خان ډېر تفصیلي خبرې ترې وړاندې کړې او زما دا یقین دی چې داسې خبرې به تاسو مخکې بالکل نه اورېدلې په دې باندې ډېر خلک راغلي ریکارډینګ به کړي تاسو به ویډیوز کتلي او دومره تفصیل سره د یو ماهر په حیث باندې شرنظر خان چونګې ټول عمر په دې کې تیر کړی دی په دې کې هغه ډاکټر حیثیت لري څنګه چې موږ چې پی ایچ ډی هم په دې کې کړی آرکیالوجي کې او بیا ډایرکټر هم پاتې شوی دی حواله باندې یقینا چې خبرې ترې به ستاسو خوښې شوي ستاسو ډېره زیاته مننه او شکریہ